لنن پنځه ویشت کاله مخکې د ثور په اتمه نیټه په افغانستان کې د ډاکټر نجیب الله حکومت ړنګ او مجاهدین بریالي شول. مجاهدینو له څوارلس کاله جګړو، تلفاتو او د ډیرو ستونزو نه وروسته کابل ونیوه. که څه هم د ثور اتمه په افغانستان کې د مجاهدینو د بریا ورځ ده، خو په کابل کې د مجاهدینو د خپلمنځیو جګړو له امله دې ورځې ته هم لکه څنګه چې لازمه ده ټول خلک په ښه سترګه نه ګوري. مجاهدینو د صبغت الله مجددي په مشرۍ اسلامي دولت رامنځته کړ او له څو میاشتو وروسته له ښاغلي مجددینه برهان الدین رباني د دولت مشري ترلاسه کړه او جنګونه پیل شول. په کابل کې د مجاهدینو ترمنځ د خپلمنځیو جګړو په ترڅ کې کابل په کنډوالو بدل شو او لسګونه زره ملکي وګړي مړه او ټپیان شول. سلام وخت مو په خیر. زه زوی سادات یم او تاسو له تلو نیوز المانه تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. زموږ بحث همدې موضوع ځانګړی شوی. زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د حق او عدالت ګوند غړی حبیب الله جانبدار، د هرات پخوانی والی سید فضل الله وحیدی او د غزنی ولایت پخوانی والی شیر خوستی. تاسو ته خلاص هم خوند ته په خیر راغلی. زم اول وحیدی صاحب، تاسو ته په دیارلس سوه یو یو لمریز کال کې د ډاکټر نجیب الله د حکومت له نسکورېدو وروسته کله چې جهادي مشران کابل ته دننه شول او دوی حکومت رامنځته کړو، حضرت صبغت الله مجددي د هغې حکومت مشر وټاکه، څه د دې باعث شول چې دوی یو ځل بیا په خپلمنځیو جګړو باندې لاس پورې کړ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسو ته او ډیرو محترمو قدرمنو میلمنو ته او ټولو اوریدونکو ته د زړه د کومې احترامات وړاندې کوم. خبره د کامیابۍ خبره چې وه په هغه وخت کې لا بهرنۍ لاسوهنه ورسره سم شروع شوه کله چې مجاهدین کابل ته دننه شول. کابل ته راتله، ځکه که ستاسو یادې نجیب څه پیشنهادونه لرودل چې په هغه وخت او زمان کې او لږ د سړې مغزو نه هم سړو مغزو نه هم کار اخیستی وی او د هغه کومې طرحې چې وې او په هغه طرحو باندې مونږ قناعت کړی وی، نو دا مونږ دپاره ښه و، ځکه چې افغانستان په دې کنډوالو نه بدلېده، خو صرف په دې ګرم ګرم شعارونو او ګرمو ګرمو خبرو دا چې و مونږ نه پوهېدو چې شاته د چا لاس دی. اوس ورو ورو پوهېږو چې هماغه وخت چې هغه حکومت جوړېده چا جوړوو، د چا لاس پکې و، کومکونه چا کول او د څه په موخه او څه په موخه کول او خپلې موخې پکې څه وې. اوس ورو ورو هغه ټول برملا کېږي چې تر اوسه پورې دغه بدبختي نه خلاصېږي. یعنی په هغه وخت کې دوه جهادي تنظیمونه که مونږ حقیقت ته نظر وکړو، یعنی دغه دواړه تنظیمونه چې وو دا جوړ شوي په داسې وخت کې نه وو چې دلته روس راغلی وو او دا تنظیمونه جوړ شو د روس په ضد باندې، داسې خبره نه وه. دا خو د دې نه مخکې خبره وه چې دا تنظیمونه جوړ شوي وو او دې تنظیمونو چې هغه کوم شعار وو او د اسلام دپاره وو، هغه په واقعیت چې زه خو هر سړی حق لري چې مبارزه وکړي، او دوی هم حق لري چې مبارزه وکړي، خلقي هم حق لري، پرچمي هم حق لري، ټول لګیا دي. په اجتماع کې یو حالت راغلی دی چې یو شاهي حکومت پکې ډېر عمر تیر کړی و، اسې د خلکو یو تغییر ته خوښه وه چې یو تغییر باید په دې ملک کې راشي، خو مثبت تغییر. دوی البته دغه لاره د مثبت تغییر دپاره خوښه کړه او یو تعداد هغه لاره خوښه کړه. خو په دې اولو ورځو نه چې مونږ د اسلام د نگانه ډېر په عاشقانه ډول په دې پسې ګرځېدو، د جهاد پسې، هغه لاسوهنې د پردي یا د همسایه چې وو د هغه خپلو موخو دپاره وو او هغوی سره مونږ پرابلم لرود. بلې ولی صاحب، کله چې په افغانستان باندې شوروي یرغل وکړو او افغانستان دوی تر خپلې ولکې لاندې راوستو، په هغې وخت کې ډېری کسان د خپل هېواد څخه دفاع په موخه باندې دوی هغه څه چې په لاس کې درلودل هغې ته یې لاس کړو او هدف یې دغه و چې روسان د افغانستان څخه بهر کړي. کله چې دوی وتوانېدل روسان له افغانستان څخه بهر کړي او روسان له افغانستان څخه وشړي، بیا د دې څه ضرورت و چې دوی بیا هم دهلته د جګړو د تود ساتلو دپاره د هغه انغري ته نور هم دوی لرګي اچوي؟ یعنی خو یو په اصل کې د مفکورې خبره ده چې په اجتماع کې څه شی راپورته کېږي. که په هغه وخت کې دا روسان هم راغله او مونږ ووایو چې روسان داسې راغله چې دلته کوم اصلاحات راولي، خو هغه نظام هم په کودتا باندې کامیاب شو او دا مشران ناست دي. په کودتا کامیابېدل کامیابي نه ده، دا یو عاجله ده، دا یو غیر علمي حرکت دی
او دا د یو چا د ړنګولو دپاره دی. دا د آینده د جوړښت دپاره ډېر کم چانس لري چې په کودتا یو ملک ونیول شي او بیا آینده اصلاحات راولي او دیموکراسي، یعنی دیموکراسي په کودتا منځته نه راځي. کودتا د زور خبره ده، نو هغې کې دیموکراسي نه راځي. هغه خلک په اصل جهاد په نوم چې څوک پاسېدلي دي هغه قابل قدر دي، جهاد یې کړی دی او ستاسې په خبره چې په کور کې هر څه لرو ده هماغه یې واخېست او دکړه او دې کې ځوانانو پوهانو نورو خلکو هماغه د خدای په حکم چې که قدرت لرې جهاد وکړه او که نه لرې هجرت وکړه هجرت وشو. خو په دې هجرت کې او په دې جهاد کې د همسایه او لاسوهنه د دغه خلکو په کومک شروع شو چې تر ننه پورې دغه پروژه پر مخ بیایي. یعنی تر ننه پورې چې افغانستان نه آرامېږي علت یې همدا دی چې په بیخ کې د هغوی لاس و. اما سیده په بیخ کې به د همسایه د بهرنیو لاس په زمینه چې ورته مساعده کړې وه د دوی د لاس آلت وګرځېدلې وو او تر کومه ځای پورې د دوی دغه همسایه و یا د بهرنیو استخبارات کړی و هغه موخو اهداف ته د رسېدو دپاره تر کومه ځای پورې همدغه زموږ ستاسو هیوادوال و چې تر یو نامه او بل نامه لاندې د دوی شعارونه مخته وړل او د دوی هدفونه یې په افغانستان کې پالل. خو خبره دا ده چې تاسو ته معلومه ده چې په داسې حالاتو کې ایجنټان هم پیدا کیږي، په داسې حالاتو کې هغه خلک چې سو استفاده کوي هغه هم پیدا کیږي. دې کې هغې خلکو ډېر نفوس پیدا کړ، حتی د رهبرانو او په دې مشرانو کې د هغوی ډېر زیات نفوس و. یعنی د دوی په هدایت باندې دوی دا کارونه کول. دا ته څه فکر کوي چې پاکستان کې اوسېږې، پیسې درته پاکستانی درکوي او ته دغه په پیسو باندې ژوند هم کوي او جنګ هم کوي او ته د هغې نه خلاصېدای شي؟ دې د پیسو هدف څه و؟ یعنی په هغه وخت کې هم د روس او د امریکې قصه وه او موږ پکې هسې خدای راوستلو او دا خپل وطن هم در بدره که یو دا خو هغه بیرونی اړخ دی. داخلي اړخ دا دی چې موږ جامعه آماده د دې خبرو دپاره نه وه. یعنی زه د هغه جهاد خپله شاهد یم. زموږ په کلي کې یو سړی پاسېده او شعار یې ورکړ، ویل یې روسه ماسکو کې به دې پرېنږدم. نو یو بل سپینګیري ورته ویلې چې کاکا د خپل کلي غم کوه چې را روان دي، ماسکو پرېږده. نو هغه وخت کې زمونږ خبره داسې وې چې د عقیدې خبره چې خو هغه ماسکو پورې دې نه پرېږدي، خو دلته د جمع څه خبره چې چې محاسبه وکړي که نه. په محاسبه کې لکه دا نن چې موږ ګوره د دغه موجوده خارجیانو دومره تاثیر لاندې دا زمونږ نظام چې راغلی دی، اوله پوښتنه همدا ده وایي چې دومره پیسې راکړي څوک به یې راکړي؟ همدا وایي که نه وایي؟ خو هلته هم همدغسې خبره وه. کور ودان وایي انشاءالله بېرته زر تاسو ته راګرځم. جانبدار صاحب، تاسو د اتم د ثور پېښې ته په کومه سترګه باندې ګورئ؟ ډېری کسانو ته اشاره کوي د اووم اتمه دوی کله چې سره پرتله کوي دی وایي چې بعد باختنه په درست ولاغ ډول چې لازم و دغه مدیریت نشوي او یوازې افغانان ته څه چې په لاس ورغلل کنډواله وطن دربدري د کور څخه بې ځایه کېدل او په زرګونو کسانو خپل ژوند ترلاسه کې ورکړو. د یو بښونکي خدای په نامه تاسو ته سعادت صاحب محترم والي صاحبانو ته او درنو لیدونکو ته سلام او درناوی. اصلا خدای څه ده چې په انساني ټولنو کې بدلونونه دا یوه طبیعي خبره ده چې راځي او موږ د ډېرو جګړو شاهدان یو. نو اوس موږ په تاریخ غږېږو، یعنې معنا په تېر غږېږو او د دې تېر نه باید برداشت واقع بینانه وي. یعنی کوشش وشي تر ډېره حده پورې چې سړی خپله سلیقه او نظر او تمایل پکې شامل نه کړي. حقیقت چې څنګه ده هغسې پې وغږي. رښتیا خبره خو دا ده چې د افغانستان سره ډېر ظلم وشو. دا که د چپ له اړخ نه و که د ښي د اړخ نه و، دلته د معیار او د چوکاټ نه وتلي سیاستونه په مخ کې ونیول سول او دغه متخاصمو ډلو د معیارونو خلاف د خپل هیواد د ورانۍ دپاره کارونه ترسره کړل. چا د موخو دپاره؟ نو موږ مخکې ما سوالي صاحب ویلې طبیعي خبره ده چې دلته خو ځینې هیوادونو خپل اغراض درلودل. یعنی اوس موږ چې د اټوم په عصر کې ژوند کوو تعرفي جګړې منتفي دي. نو بنا له همغه شعرونه هم داسې ویلی شو چې دا یو ډول نیابتي جنګونه وو، پردي جنګونه وو او د افغانانو په کور باندې تحمیل شول. یعنی د دواړو طرفو سره ده، یعنی چې داخلي عنصر به ځینې ایدیولوژیکي غوښتنې یا فکرونه یې لرل یا ارمانونه یې لرل، لیکن هغه اساسي کارونه د هغه چا د خوانه تنظیمېدل چې هغه په بهر کې د نیابتي جګړو سنبالونکي وي. یعنی تاسو د ګری شروین یو کتاب لیکلی فرست ان، هغه چې ولونه وایي چې په شروع کې کله چې د
وم د ثور پیښه کیږي نو دوی د دې امادګي درلودله چې دا رژیم را وپرځي. په داسې حال کې چې دغه رژیم لا معلوم نه و چې دی به څه کوي، به عادي خبرې یعنی په عمل کې، ځکه قضاوت خو په اعمالو کیږي. قضاوت د چا د وینا یا د افکارو په اساس باندې مخکې له وخته ده، باید په عمل قضاوت وشي. اوس نو او په آخرت کې هم همداسې ده، شرعي لحاظ هم همداسې ده چې قضاوت د افرادو د ګروه د ډلو په اعمالو کیږي. نو اوس موږ چې د دوی کړنو ته ګورو، اتم د ثور باندې نړیوال او ملي قوانین دواړه نقص و، یعنې په دې معنی چې هلته د ملل متحد یو پنځه فقرییز پروګرام مطرح و. په دې کې دا منظور نه دی چې دا پخواني خلقیان یا پرچمیان یا بچسي یا له محکمې خلاصي یا څه وسي، هغه فرعي خبرې دي. اصلي خبره دا ده چې په دې نړۍ کې خو یو حقوقي سیستم موجود ده، او موږ ورته حقوق بین الملل وایو. د هغه حقوق بین الملل په رڼا کې مذاکرات ترسره سوه. ملل متحد دا وپتېله چې دلته به پنځه فقرییز پلان عملي شي، افغانستان کې به سوله راځي، او متخاصمې ډلې به دغه نړیوال قانون ته او خپلو ملي ارزښتونو ته اعتنا کوي. په ډېر تعصب سره چې دغه اعتنا ونه سوه، چا ونه کړه دغه اعتنا، او چا دغه اعتراض کړ، او کورنیو جګړو ته دوی زمینه برابره کړه. هو، تاسو پوهیږئ چې زمونږ د جمعیت اسلامي د تنظیم یو قومندان په چاریکارو کې په خپل کنفرانس او خپل میټینګ کې دا خبره کړې، په فیسبوک او په یوټیوب کې موسته. هغه وایي چې یوه ورځ پاتې وه که موږ دا اقدام نه وای کړی، نو دلته به غربي وه یا امریکایي حکومت مسلط سوی وه. نو د الله په فضل موږ په دې وتوانېدو چې دغه پلان خونسا کړو. نو معنا د خبرې دا ده چې دا خو مجاهدینو خونسا کړ، دغه تنظیمونو خونسا کړ. د مجاهدینو کلمه خو مقدسه ده، ولیکن دا اسم با مسما نه ده چې په افغانستان کې استعمالېږي، ځکه مجاهد خو هغه څوک ده چې د یو ښه ارمان دپاره مبارزه کوي او په ښه میتود مبارزه کوي. وایي چې دوی ارمان سپېڅلی ارمان و، غوښتل یې افغانستان له بدبختۍ څخه خلاص. زمونږ د جهاد درسونه له صدر د اسلام نه اخلو. زمونږ قرآن پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله چې طیف ته لاړ، هلته دعوت وکړ او خلکو ته هغو په ډبرو وویشت. ده ته الهام راغی، وحی ورته راغلی چې ته دوی ته ښیرا څه غواړې؟ ورته دوی چې هدایت ورته غواړم، یعنی د انتقام روحیه ورسره نه وه. په جهاد کې منظور ده او هغه شریفانه منظور ده، امی میتود ام هدف. یعنی دا نشي کېدلی چې ته په خرابو وسایلو باندې یو مقدس هدف ته ورسېږي. که وم رسېږي نو په غلطه رسېږي او په تلفاتو رسېږي، خلاف یعنی مجاهدینو وسایل یا خپله د دوی لیکې د دې جوګه نه وي چې دوی د دغه مقدس ارمان پوره کړي. بلې، اجازه راکړه داسې به ووایو چې مجاهدین نه، تنظیمونه، دغه جنګي ډلې او تنظیمونه دوی ام وسایل نارواوه، ام اهداف نامشروع، ځکه هدف په دې نامشروع چې د ملل متحد او د ملي ارزښتونو خلاف اقدام وکاو او دا وطن په وینو باندې ولاړه، او میتود په دې نامشروع چې دوی د بیگانه ټوپک په اوږه اخیستی و او سبوتاژ یې کاوه، خپل کور یې ورانوه، مکتب یې سوځاوه، بندې اوبو یې خرابوه، د برق پایې یې خرابولې، کلینیکونه یې سوځول. یعنی هغه تیشه یې په خپله ریشه وهله. نو بینا قضاوت خو په راتلونکي کې دا نوی نسل همداسې کې اوس هم تقریبا ورته 25 کاله یو اندازه وخت ده چې سړی باید لازم قضاوت وکولی شي. بینا دغه څه چې پیښ شول، دا غیر دی چې سړی تاسف پرې وکړي. په دې کې به ځینې مثبت ټکي به مې، یعنې د افتخار څه پکې نه لیدل کېږي ستاسو په نظر؟ زه خو داسې فکر کوم چې خرابې ډېرې دي. ډېره مننه کوم، سلامات اوسئ. خو صاحب، تاسو دغه ته د عطر نثور ته په څه سترګه ګورئ؟ لکه څنګه چې مخکې اشاره وشوله، مجاهدینو له 14 کاله جهاد، تلفاتو او د ډېرو ستونزو وروسته دوی وتوانل کابل ته دننه شي، او موخه هدف یې دغه و چې دوی د وخت زبر ځواک ته دوی ماتې ورکړه، شوروي په ګونډو کړو، او دوی کابل ته دننه شول تر څو وتوانېږي دلته اسلامي هېواد دولت رامنځته کړي. مننه. سلام وګړو تاسو ته، او ډېرو درنو مېلمنو ته، او د ټولو محترمو لیدونکو اورېدونکو ته. جهاد واقعا لکه ملګری چې وایي مقدسه یو جمله ده، او د دغې مقدسې جملې په سر باندې موږ یو نیم میلیون خلک قربان کړل، په لکهاو په دې کې زخمیان شول، او په لکهاو په دې کې دا رقم یو یعنی سایکولوژیکل یو مشکل سایکولوژي ورته پیښ شو چې دوی ته نه وزپره، دوی مریضان دي، څوک بیچارهګان، څوک لاسونه نشته، چا پښې نشته. همدغه رقم 15 میلیونه خلک بیچارهګان لاړل په نورو ممالکو کې، تر نن ورځې پورې دوی مهاجر شول. خو یو کار چې دوی وکړ واقعا هم هغه دا و چې په یو ښه خاص یو بلیف یا په یو ښه باور باندې دوی یو سخته مبارزه په مقابل د اتحاد شوروي د وخت دوی وکړه. بهتره ګرځول صاحب تاسو ته د لندن خو لنډه وخت
بیا هم خراغ لاس بله سی تاسو چې دوی یعنی یو ډیره سخته مبارزه د وخت شوروي د پروړاند تر سره ډیره سخته مبارزه وکړه او یعنی سخه مقاومت وکړو یو شای چې دوی سره وسره واغ ریته هم چې دوی دغه باور وو یعنی نه غوښتل چې روس په افغانستان کې حاکم شي ولی ډیر ښه خوشبختۍ هم په څنګ کې دوی سره وسره واغ دا وایي چې په هغه وخت کې ریګن امریکا کې نوی رئیس جمهور مقرر شو او ریگان د روس سره ډیر چاپو مخصوصا د برژنیف سره په وخت کې مخبیادیږي موږ په وخت کې نوي ځوانانو او د کوشش دا وکړو چې څنګه یو لار ځکه په وخت کې سوړ جنگ په دنیا کې نو دا غوښتل چې دغه سوړ جنگ په داسې قسم بازی وکړي چې نه دی په خپله په امریکایان په کې کیل وي نو د دې لپاره بهترین اعلی مجاهدین شول حتی ده به ورته وایي چې چا ورته ووایي چې ته مسلمانېږی نه ولې خو جهاد هم یو دی او دښمن هم یو دی خو مسلمان خو نور فکر نه لري خو زه مسلمان یم حتی په دې شکل ده ورته ووایي چې یعنې زه دومره تاسو سره یو ځای یم او مجاهدین هر وخت په خپل غېږ کې نیول یعنې ډېر قدر او عزت یې ورکولو د افغانستان د خپلو موخو اهدافو د ترلاسه کولو لپاره اما په څنګ کې مجاهدینو جهادي تنظیمونو خپلو موخو اهداف درلودل مخکې چې ولې ورته اشاره کړه دوی مجبور وو چې د هر چا څخه د دغه مقدس جهاد د بریالیتوب خاطر باید دوی څخه تاسو خبرې پتای ما هدف هم دغه چې یو ډېر یو ښه فرصت شو اما مجاهدینو دپاره ښه فرصت شو ځکه دوی جهاد کولو اما امریکې دپاره یو ښه فرصت شو چې خپل دښمن په همدغې شکل ووایي لکه نن چې بېرته روسیه غواړي چې افغانستان ته راشي او دا یو ښه دوی پر یو ښه ګام و نو امریکایانو هم کومک ورسره وکړو په ځمه کې خپلو مجاهدینو سره د تنظیمو سره د سلاو کومک و د عاشق کومک و راشن ورته چالان شو پاکستان کې مهاجر ډېر اکثره لاړل او دوی د ښې سلاو سره دوی دته وهد سوال چې په مقابل شوری کې ودرېږي نو دې کې دواړه دپاره کامیاب هم د مجاهدین دپاره کامیابي شو هم د امریکایانو دپاره چې بالاخره دې حد راغله چې په 1992 کال کې چې جنګ نور په خلاصېدو شو دوی خپل امریکایان بستره دن راټوله کړه نور تاسو پوهېږي او وطن هم پوهېږي متاسفانه په مجاهدینو په وخت کې سره سره چې دوی ډېرې قربانۍ ورکړې ولې په دوی کې مینجمنت نه وو یعنې ښه یو لیډرشپ پکې نه وو کې او هغه سبب د دې شو چې په داخل کې جنګونه شروع شول او نور خلک دغه شتون د دې باعث شو او یا هم دغلته شخصي او سلیقوي برخوردونه د دې باعث شول چې هر چا غوښتل ځان قدرت ته ورسوي او واک په لاس کې واخلي او دغه هدف په خاطر باندې په کابل کې کور په کور جګړه پیل شوه یقینا دغه خبره ده چې دوی وخت چې لیډرشپ نه وي په دې که نو خامخا هر نفر ځان ته کش کوي که چیرې دوی په همدغه ګرچې دوی په سعودي عربستان کې هم سره کېناستل او قرآنونه قسمونه هم سره وکړل چې جوړ جاړی ولې دوی یو مشکل په دې کې دا لرله چې دوی یعنی هر یو داغه فکر کولو چې موږ ما ایتانه ما ډیر جهاد کړی دی ما ډیر روسان وژل دی ما ډیر قربانۍ ورکړي دی ما ډیر سخت مقاومت کړی دی نو حق دې زما وي او نور خلک چې په داخل د افغانستان کې دوی هم دغه باور کوي کورمدان سلامت سي خو سم چې بیرته سره ګرځم یو ولی صاحب یو موضوع ته چې اشاره وشوله چې په مجاهدینو کې په جهادي تنظیمونو کې د لیډرشپ شتون د نشتون د دې باعث شو چې دوی خپل منځ کې سره ونښتل او هماغه وسله چې دوی د شوروي پر وړاندې کاروله هغه یو پر بل باندې راوکاږله واقعا د لیډرشپ شتون نشتون د دې باعث شو او که نه هلته هر چا هڅه او کوښښ د دې کولو چې ځان قدرت ته ورسوي او زیات واک ترلاسه کړي دا که داسې په وخت او زمان باندې تقسیمات کوو او د ابتدا نری شو او وګورو په جهاد په کړنو کې هېڅ شک نه و ځکه چې روس راغلی و د افغانستان د اشغال دپاره اهداف معلوم و چې ګرم اوبو ته ځان ورسېږي او دلته افغانان د دغه په مقابل کې پاڅېده او جهاد اعلان کړ دې نه هېڅ څوک انکار نشي کولی چې جهاد یې وکړ او دې نه هم څوک انکار نشي کولی چې روس دلته راغلی و چې هغه موږ سره کومک کوي نه هغه تاجکستان ته هم تللی و ازبکستان ته هم تللی و اوس که هغه په خپله خوښه هم دلته راغلی وای او مقاومت نه وای شوی اوس به زموږ استاد صاحب په دې نومونو کې به هم کابلوف بلوف بلوف دا شان به پکې شامل و ځکه چې هغه څوک چې دلته دوی سره رابطه لروده هغوی دپاره دا د اسلامیت خبره دومره ډیره مهمه نه وه هغوی یو اقتصادي سیستم دپاره کار کوو هغه همدغه تنظیمونه چې دلته په افغانستان کې وو او دوی د یو اقتصادي سیستم دپاره په جامعه کې تغییر غوښته چې سوشیالیزم دپاره به یې څه وکړي خو هغه چونکې افغانان په دغه خبرې باندې ډار شوي وو د پخوا نه د تاریخ د مخې نه دوی پوهېده وار د واره دوی د کمونیزم او بې خدایۍ او دې خبرو ته لاړل که نه د هغوی هغه اول هدف به دا شی نه و
راغلو د مجاهدینو په موضوع کې دا تاسو ته معلومه خبره ده چې مجاهدین چې تاسې د الله اکبر په ناره باندې پاسیږي هغه بیا د خوستی صاحب خبره چې منیجمنټ او اداره د هغوی د پلاس کې ډیره ګرانه خبره ده. خو بیا هم که چا پریښی وی دوی به هغه خپل افغاني طریقې باندې منیجمنټ او اداره یې کړی وی. و دې کې دوه خبرې دي چې یو خو دا ظرفیت نه و په هغه وخت کې، دویم ستاسې خبره خودخواهی وه او هر چا ویل چې زه یو څه پیدا کوم، که چا به ویل دا ځای ما نیولی، چا به زه ویل دا ځای ما نیولی. یو تعداد د غرونو نه راغله، وزارت یې ونیوه، ریاست یې ونیوه، هغه و څوک پاسی دا هم پکې و چې خودخواهی وه او د ځانځاني وه او د خپل اقتصاد دپاره کار کولو، دا ټکی هم پکې و. بل دا چې ناتواني وه اداري چې لکه خوستی صاحب چې وویل دامو. خو درېیم زه وایم چې د ابتدا نه زموږ په دې مسلو کې د خارجیانو لاس و، ځکه لکه چې استاد مخکې اشاره وکړه که کتابونه وګورئ تاسې عکسونه د دوی وګورئ چې راوتي دي، مثلا دغه شیان وګورئ، دا په خپله ښایي چې استخباراتو په هغه وخت کې زموږ په دې پروګرام کې لاس درلوده. او کوم شی چې د استخباراتو خوښه نه کېده هغه تخریب و، کوم چې د استخباراتو خوښه، یعنې زه د هغه صحنه شاهد یم چې شهید عبدالحق دی خدای وبخښي چې خپله راته قصه وکړه چې ده ته پیسې ورکول کېده چې ته دا بند نغلو خراب کړه. یعنی دا زما په مخ کې خبره تېره شوې ده، یعنې په دغه باندې هیڅ وکړه خو ده نه دی کړی که نه. بیا دوی کې یو څه شو د ډرونټې د بند تخریب دپاره پیسې ورکړې شوي دي. نو هغه کارونه چې په هغه خوا نه هدایت ورکول کېده دا زموږ د جهاد تقویه نه وه، بلکې د افغانستان د بربادۍ پروګرام و. یعنې هغوی دا زموږ جهاد د الای کلمة الله نه واړو او خپل طرف ته په یو جنگ بدل کړ چې په هغې کې د افغانستان تخریب وشي، ځکه کتاب هم یو دین هم یو دی. تر اوسه پورې پاکستانی ملا وایي په افغانستان کې جهاد وکړئ او په پاکستان کې مه کوئ، او د پاکستان هغه بد اخلاقیان او هغه رویې چې دوی کوي او هغه آزاد فحش چې هلته روان و دا موږ دپاره یو مثال و چې خلکو مثال ورکوو چې په لاهور کې داسې یو ځای دی هغه وختو کې. نو تاسې فکر وکړئ چې موږ ته هغوی د لاسوهنې کړنې درې شیان زه پکې منم. یو دا چې زموږ تعلیم تحصیل ډېر کم و، زموږ دا دې کې مشکل لروده، نو پس منیجمنټ او دا شیان خو خبره وه. بل دا د ملل متحد په هغه چوکاټ کې هم بعضې تنظیمونه په اصطلاح سره پکې داخل نه شو، بعضې کسان پکې داخل نه شو په هغه وخت کې. دا هم یو مرحله وه چې په موږ خرابي راوړ. او درېیم خبره دا ده چې د بهرنۍ لاسوهنه چې تر اوسه موږ ته اخلاص نه یو، اوس په یو بل نه وه. والي صاحب، دغه کمزورتیا ولې په موږ کې دغه شتون لري؟ اولې په دې باندې موږ تاسو قناعت نه کوو چې همدومره کمزوري یو چې هر بیګانه یا هر بهرنۍ استخبارات همیشه د خپلو موخو ادا په خاطر باندې موږ نه څوي. پاکستان د موږ څخه خپله ګټې پورته کوي، همدا د نړیوال استخباراتي ډلې تر نن پورې ولې موږ هغه پختګۍ ته ونه رسېدو تر څو د خپلو ملي ګټو پر اساس باندې موږ دلته هره مبارزه چې ترسره کوو هدف موخه ملي. یو شی دی هغه څه په هغه وخت کې چې دا د جهاد خبرې کېدلې او زموږ هم د ځوانۍ وخت و، نو دا پوښتنې مختلف ډېرې کولې. په هغه وخت کې ملل متحد چې کومه سروې کړې وه په افغانستان کې تقریبا 9% نه تر 10% تعلیم یافته و. یعنی فکر هم دی، یعنی زموږ دا جامعه چې و د تعلیم نه ډېر وروسته پاتې و، او څوک چې بې تعلیمه وي په هغې باندې خلک همدغسې لوبې کوي لکه په موږ باندې چې کېږي. دغه اوس چېرته موږ یو صحیح تحلیل وړاندې کړه او چا ومنه را سره چې دا اوس په دې وطن څه تېرېږي؟ څوک یو څه وایي، څوک بل څه وایي، پرونه پورې یو څه وایي، نن بل څه وایي، سهار یو څه وایي، مازیګر بل څه وایي، چې قدرت درلرو ده یو څه وایي او چې قدرت نه لرو ده بل څه وایه. ته خو چې راځې د یو حقیقي نظر دپاره خبره وکړه چې زما دغه نظر دی که په قدرت کې یم که بې قدرت یم. که مشروعیت باندې خبرې کوم نو خو ما خو په دغه تنخوا چې هغې سره ټول آرام و. نو سلامت اوسئ، کور مو ودان والي صاحب، انشاءالله بېرته تاسو ته راګرځم. جناب دار صاحب، یو موضوع چې والي صاحب ورته اشاره درلودله، په اوس کې هم همیشه زموږ استاسو مشران یو موضوع ته اشاره کوي چې د سیمې هیوادونه د ترهګرۍ له دغې شومې پدیدې څخه افغانستان ساتي، افغانستان قرباني ورکوي تر څو نړۍ آرامه واوسیږي. همدارال په هغې وخت کې هم د جهادي تنظیمونو مشرانو به ویل چې د 1 اکتوبر د افغانستان په تاریخ کې هغه ورځ ده چې یوازې افغانستان یې نه بلکې شمالي ګاونډیو هیوادونو ته هم د شوروي له استعماره خلاصون ورکړی دی. ولې همیشه د نورو د ګټو دپاره موږ قرباني ورکوو او څه چې په لاس راړو هغه یوازې خپل هیواد بربادي، د خپلو خلکو وژل او دغه بدبختۍ د لنډې دمې وروسته به یې دغه پوښتنه ځواب له تاسو څخه واخلو.
بیا هم خراغلاست مهربانی کرسه نو تاسو پیگی چی ملتون خو خپل گرت پیجنی دا حدیث شریف ده چی من عرف نفس فقط عرف رب دا انسان قوم ملت ولس هیواد زان پیجندن باید ولری چیز پایست یو هیواد پایست یو ملت دی ما حدود و صغور دیگر تو کندی کله چې دغه تشخیص په نخبگانو که دیو ملت رامنسته سی نهوغوی بیا دی خپل و منافع و دی دفاع دپاره اغا موثرترین او معقولترین میتودونه غرکی دغه په تکرار سره وایو چې په تاسف منگه لپخوانه دی فکر کولو مجال تا چاپری نخودو یعنی په دی مانا چې استعمار دی روسیه تزارین نیولی تر گریت بریتن دی دوی ترمند دی رقابتونو په نتیجه که افغانستان هم وزپل شو هم ټوټه شو و هم لغ لازم انکشاف نه شاته ټیلول شو نو یعنی په زمون په سیمه زمون په جغرافیه کې خارجی عنصر او خارجی عامل همیشه ډیر برجسته رول لوبولی علت بیا څه دی اما هغه موضوع چې یعنی هغه خپله خودخواهی یا هم د خپلو شخصي ګټو ته ترجیح ورکول نسبت د ملي ګټو پر اساس باندې دغه په فرواتو کې راځي صحیح دی چې دا خبرې وي خو اساسي علت د افغانستان د ځپلو د افغانستان د مصیبتونو دا استعمار وو که دا د روسیې تزاري استعمار یا معبادی او یا غربي استعمار ځکه چې دا زموږ جغرافیایي موقعیت دغه ډول خدای پاک دغه ډول خلق کړی دی چې دلته همیشه د ښکېلاګرو معبر دا ګڼل سوی حتی که تاسو لږ شاته لاړ سئ د الکزاندر د ګریټ نه راونیسه تر چنګیز او بیا تر انګریزه پورې دا سلسله داسې دوام درلود اوس نو سوال دا دی چې اول په تاریخ باندې پوه سو بیا د تاریخ نه په واقعي شکل عملي درسونه واخلو نن چې موږ دغه څلوېښت کلنه جګړه طی کړې ده او دلته د تنظیمونو جنګ کړی زه خو مجاهدین ځکه نه وایم زه وایم چې تنظیمونه او د تنظیمونو چې دا جنګونه کړي دي دا چې شعار هر څه و خو بیا هم مخکېنۍ خبره تکراروم چې قضاوت پر اعمالو کېږي هر سړی د خپل عمل مسؤول دی چې د ده عمل په څه شي منتج شوی ځان ته یې څومره ضرر رسولی ټولنې ته یې څونه ضرر رسولی دین ته یې څونه ضرر رسولی دا یو محاسبه پکار ده نو اوس لازمه ده چې موږ هغه تیر زخمونه بیرته راتازه نه کړو په هغې کې زموږ د هیواد ملي منافع نه تامینېږي ښه خبره دا ده چې تیر ته انتقادی وګورو په دې خفه نه سو که موږ مثلا یو حقیقت وایو یو څرګند حقیقت دا وارثین دغه تیرو سیاستو باید دغه پراخ نظری ولري چې د هغه نه د عبرت درسونه واخلي او اوس د افغانستان د نجات دپاره په ځای کې لومړي قدم کې د سولې د تامین دپاره او د لازم د انکشاف دپاره یو بل ته سره لاس ورکړه او له خپل حکومت نه هم حمایت وکړي او د سیاسي خبیر شخصیتونه او سیاسي ګوندونه یو همغږي رامنځته کړي دغه زموږ دپاره یوه نسخه کیدای شي چې د نړیوالو سره په مهارت سیاست وکړو یعنی جنگ ورسره ونه کړو سیاست ورسره وکړو اما دا به کله په واقعیتونو باندې بدل شي هغه څه چې تاسو ورته اشاره وکړه همیشه په لومړي سر کې د ملي ګټو خبرې یادیږي یا هم همدغه موضوعات ته چې تاسو همدغه د خلکو سره شریکیږي اما وروسته بیا څه چې موږ او تاسو په نتیجه کې ګورو هغه بیا ډېر زیات تفاوت ورسره لري خو بیا دا خبره دا ده چې دلته د هیوادونو ګټې د رقیبو هیوادونو ګټې چې په تضاد کې دي افغان چارواکو ته او افغان سیاستوالو ته دا لازمه ده چې د دغو رقیبو هیوادونو د ګټو د تلفیق دپاره یو مکانیزم رامنځته کړي په دې موږ پخوا هم غږېدلي وو او دا خو رښتیا نه هم تخصص غواړي مهارت غواړي او مطالعه او ریسرچ غواړي دا داسې دفتن د یوې ورځې کار نه ده نو په دې ترتیب سره د نړۍ هغه متخاصمو یا رقیبو هیوادونو تضادونه چې دي او د هغوی استخباراتي سبوتاژ په دې سیمه کې ادامه لري د هغې له کبله زموږ ځینې یا بی خبره یا خدای نخواسته له ملت نه فاصله نیون که اشخاص دي هغوی وسیله ګرځي د بهرنیانو د ځینو سیاستو دپاره چې په دې وروستیو کې دا خبرې هم کمې شوي دي او د بیان د ازادۍ په برکت باندې ستاسو د موجودیت په برکت باندې ملي شعور ورځ په تر بلې لوړېږي او د افغانستان آینده نامې خدا روښانه معلومېږي انشاءالله افغانستان به کامیابېږي کور ودان سلامت اوسئ یو شی خوسی صاحب چې که نن موږ او تاسو راشو نن هم د بهرنیو د ګټو په خاطر باندې دلته په هېواد کې نیابتي جګړه روانه ده همېشه وایي چې پردۍ جګړه ده
د پردیو مخه د پاره اما زموږ تاسو افغانان په دې کې خپل ځانونه قرباني کوي. نن دغه شعور ولې تر اوسه پیدا نشو؟ یا دغه شعور که پیدا شوی دی ولې د دې جوګه موږ تاسو نه شو چې اقلا د دغه نیابتي جګړې څخه افغانستان وژغورل شي؟ زموږ تاسو مشران تکب نن وګورو هغه کوم طرحې او هغه چې دوی وړاندې کوي هغه به د سیمې هیوادونو د مشرانو ته باندې به دوی ساری نه لري، اما په سیاست کې په عملي ډګر کې بیا ولې دوی پاتې راځي؟ و دا ښه سوال دی. زه فکر کوم چې منشه بیا هم چې اتم د ثور په یاد موږ تاسو غږیږو، که لږ شاته لاړ شم بیرته یو 15 کاله نور شاته سره لاړ شي باید به نه وي. یو مشکل په لیډرشپ کې په وخت کې د مجاهدینو او د لیډرانو په منځ کې دغه و چې هر یو ډېر کوشش کوه چې جنرال ضیاءالحق ته ځانونه ډېر نږدې کړي، او یې دغه هدف دا و چې د نور کومکونو لاسته راوړي، چې او په ځم کې دوی ته هم ثابته کړي پاکستانی چارواکو ته چې زه په مقابل جهاد کې د نور نه بهتره جنګیږم. او یعنی او ضیاءالحق هم غیر مستقیم یو نیم ته به ناز زیات ورکولو او یو نیم ته به کم ورکولو، دغه یو شای په دوی کې اول نه پیدا شو. ولی په صورت عموم د ضیاءالحق هدف په افغانستان کې دا و چې د افغانستان د اردو او د افغانستان د نظام بنسټ بیخت بنیاد وباسي. نو دا که دوی ډیر کوشش کوو جهادي مشران په دې باندې پیېدل چې جهادي مشران مخکې چې دا خبر عرض وکړه چې دوی فقط یو شی کوله، دوی فقط چې نیوی لاړ شي وو. دوی دلته په افغانستان کې په وخت کې دغه مشران چې دلته و چې په پاکستان کې مشران شول، دا په افغانستان کې ډیر اساس خلکو چې ډیر کم خلکو پیژندل په هغه وخت کې، چون پاکستان ته لاړه، پاکستان کومک وسره وکړو، عدالته جهاد شروع شو، د امریکایانو کومک شو، دا خلک ورو لکه ستوري راووتل میدان ته. چې پیغه تقریبا و شپږو نفر لیډرانو چې د پاکستان کومه کړو، یو مشکل دا و چې پاکستان ټول سره مرستې کولې. یعنی دوی کولی شو چې یو یا دوه تنظیمه، حتی یا درې تنظیمه هم وایي چې دوی کولی شو چې په مساوي توګه د امریکې په مرسته باندې دوی ټول نغره کوم روزلی وای چې جهاد یې کړی وای، ولې دا کار دوی ونه کوي. فلحاظ د لیډرشپ په منځ کې دوی یو فرق راوستو چې بالاخره منجر په دې باندې شي چې ما چې مخکې اشاره تاسو ته وکړئ چې افغانستان ته راغله، دوی نور نه سره جوړېدل، ځکه دوی په هماغه شیان اموخته شوي وو چې دوی هماغه شی غوښتل چې هماغه لیډرشپ چې په پاکستان کې دوی ورکول، هغه کومکونه دوی ورکول، دوی غوښتل چې هماغه شی د هغې په زور په کابل کې هم د حکومت ونیسي. یعنې په وروستیو کې دوی جګړې هغلته د شخصي ګټو په خاطر، د یو څه ترلاسه کولو په خاطر باندې هغلته دوی هڅه کوله چې خپلو جګړو ته نور هم زور ورکړي. بلې، او خو یعنې خبره په همدې غیبانه چې چون او په ځای نسه د اکثرو څه د بعضې تنظیمو څه ډېره سلا وه، او هغه سلاګانې بېرته چې افغانستان ته راغله د ملي اردو سلا په څناڅه دوی ته په لاس کې ولویده. نو دلته دوی یو بل قوت ځان دپاره پیدا کوي چې وروره دا لیډرشپ پاکستان ما راوړی دی، او زه باید دلته په افغانستان کې په لیډرشپ رول باید زه په دې کې ولوبوم، چې هغې سبب د دې شو چې د کابل منځ کې خرابۍ راغلې، د جناب احمدشاه مسعود او د جناب حکمتیار صاحب منځ کې تمتاز شاهد دي، اویا 80,000 نفر په دې کې شهیدان شول، کابل ویران شو، او هیڅ کومه ګټه ونه کړه. ولې یو ګټه پاکستان د ډېره غټه وکړه، هغه په دې باندې وپېرې چې بالاخره افغانستان داسې یو بې ثباته ملک شو، دوی کولی شي چې 100 کاله نور هم حکومت دلته وکړي. او د هغې جمله نه یو نفر چې ما په یادېږي په کابل کې نصرالله بابر و، چې کابل کې په وزارت داخله کې بناست و، او ده به اډرنه نشته کول. یعنې غیر مستقیم چې بالاخره داسې وخت راغلو چې نصرالله بابر کابل ته هم سره راغلو، او د دوی جګړې سبب د دې شو چې یو نوی یعنی طالبانو ته یو فرصت پیدا شي، طالبان راشي. طالبان هم همدغه مجاهدینو داسې نه و چې کوم خاص کوم بل کوم نور خلکو، دوی هم په همغه پاکستان کې و، که په کوټه کې و، که په میرامشاه کې و، که په بنه کې و، که په اسلام آباد و، پېښور کې و، همدغه ډلې و چې بالاخره د دغې نه وروره یو بل ډله را جدا شوه چې په نام د طالب، ځکه چې دې ته موقع پاکستان بیا مساعده کوي چې ISI د موقع مساعده کوي چې دا خلک راشي، ځکه دوی وپیله چې دې خلک نور اضافه مرجمې خرابیږي، او د ملک کوم بلې خواته رانه بونیزي. طالبان بېرته راوستل او څه ناڅه امن او آرډر راوستل چې په هغې کې هم دوی خپله بقا ولیده، او هم طالبانو دپاره یو نوی لیډرشپ پیدا شو په هغه وخت کې. بله، ولی صاحب اوس که راشو مشخص مګو تاسو په دې باندې بحث وکړو، سید د 15 کلونو په تېرېدو سره بیا هم د هماغه ناخوالو تکرار تر کومه ځای پورې په اوس کې یو ځل بیا مګو تاسو ګورو، ولې دغه ډول ترخو تجربو څخه مګو تاسو نشو کولای په افغانستان کې اقلا د نن ورځې دپاره هماغه ترخې تجربې یو ځل بیا تکرار نه کړو؟ ترخې تجربې ګرانه په هغه باندې بدله شوه، اوس په پیسو بدله شوې. هغه مجاهدین چې رکتا فی سبیل الله جنګ کړی وو، نن هغه مجاهدین نشته، نن هغه مجاهدین
مجاهدین چې اوس بزنسمینان شوي دي، د ښو موټرو خاوندان شو، د ښو بنګلې خاوندان شو، د ښو مځکو، د کورونو، د جایدادونو، د فابریکو، د بلامنزلو خاوندان شو. نو دوی هغه بڼه اصلا د جهاد هم په یو بل شي رابطه. سلامت اوسئ، بیرته تاسو ته راګرځم. خوشحال صاحب درلودونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم ښه راغلاست. وایي صاحب، اشاره وشوه چې هغه د هغې نه وروسته صحیح ده د جاري تنظیمونو په منځ کې به لیډرشپ ضعیف به و، خو موخه او هدف د دوی دغه وه چې د وخت زبرځواک ته دوی ماتې په افغانستان کې ورکړه. صحیح ده، هغه موخه هدف ته هم دوی ورسېدل. د هغې نه وروسته تر کومه ځای پورې ډېری کسانو ته اشاره کوي په اجتماعي پاڼو کې هم دغه موضوع راوځي، وایي دوی جهاد کړی دی د الله پاک د رضا په خاطر باندې، ځکه په هغه وخت کې په دوی باندې جهاد په ټولو هیوادوالو باندې فرض و. اما تر نن پورې د ملت څخه د دې حساب غوښتل یا هم د ملت په اوږو باندې د همدې په خاطر باندې سپورېدل چې ما دومره وخت جهاد کړی دی، دا بیا تر کومه ځای پورې ستاسو په نظر باندې منطقي ده؟ او څه ډول کولی شو دغه ملت دغه بدبختیو څخه وباسو؟ یوازې همدغه کسان چې تر پرون پورې هم دوی ضعیف په لیډرشپ کې، نن هم واک کې که چېرته دوی ونه اوسېږي بیا هم هېواد بحران ته ځي. اصلي په دې خبرو کې یو بحث داسې راغی، زه یو شی وایم چې جهاد تنظیمونو نه دی کړی، جهاد اصلي د افغانستان خلکو شروع کړی. امتیاز څوک اخلي؟ وایي امتیاز تنظیمونه اخلي چې خبره هم دیزي کې خرابه شو. جهاد د افغانستان خلکو کړی او د جهاد ته هیڅوک بد نشي ویلی، اما دا چې دوی بیا وروسته پکې تنظیمونه جوړ کړل، او دا تنظیمونه هم د یو چا په واسطه جوړ شو. زما یاد ده چې په اول وخت کې ټولو به ویل چې خو یو تنظیم دی وي، نورو تنظیمونو ته څه حاجت دی؟ بیا به دوی ویل چې نه، که یو تنظیم وي نو چېرته روسان به په بیه واخلي، غرق به هم کړي، ځکه دوی خو پیسو ته نه شي ټینګېدی. نو په دې لحاظ باندې دا مختلف تنظیمونه جوړ کړه، په مختلفو چینلونو ورته پیسې ورکول کېدې. پیسې هماغه د سی آی اے پیسې وې، خو چا ته به په یو لاس ورکول کېده، چا ته به بل لاس ورکول کېده، چا به ویل زه نه اخلم. دې کې داسې مختلفې خبرې وې که نه؟ نو جهاد اصل افتخار د افغانستان د خلکو دی او د افغانانو دی، او رانول بیا د تنظیمونو لخوا شروع شوی دی. ځکه که ستاسو یاد وي د داود خان په وخت کې، په هغه وخت کې د جوانان مسلمان په نوم باندې پوهنتون کې خلک پیدا شو، او بیا که ستاسو یاد وي د داود خان په وخت کې په بعضې ولسوالیو کې سحرکات هم شروع شو. نو مونږ دا لنډ خبره د روس د راتګ او د روس سره بیرته مقابلې په حیث دی ته جهاد نه، جهاد د یو عقیده او د افغانانو د خوا نه شروع شوی دی. هغه امتیاز د افغانانو دی چې ابتکار د افغانانو شو، او افتخار زمونږ د ټولو مسلمانانو دی چې داسې یو قوت په مقابل کې ودرېدو. هغه د شکست خبرې او د نور خبرې خو مشرانو وکړې چې هم د ملل متحد د لارې هم د نورو لارې نه. اوس دلته په دې کې یو تعداد ګروپونه داسې راغله چې هغه تنظیم اوس بیخي نشته، او خپله ځان نه یو تنظیم جوړ کړی دی. اوس داسې خلک شته چې په دې حکومت کې سهم اخلي د تنظیم، او تنظیم د کومه شو؟ یا فرض که داسې خلک شته په دې حکومت کې چې د یو تنظیم نه دوه درې کسان سهم اخلي، ځکه چې دلته نظام سهامي شروع شو. یو غټه اشتباه دلته دا وشوه، اگر چې رئیس صاحب جمهور په اوله کې ډیر ښه شعار ورکو، او هغه په دې مرض پوهېده چې په افغانستان کې دا ملک توایفي و، دا تنظیم و، دا او دا شان یو وخت کې راپورته کیږي. د به اول شعار همدا و چې زه سهامي نه جوړوم. خو چونکې تاسو ولیدل چې دا حکومت هم د انتخاباتو د رایو په ګټو او په تاوان جوړ شوی نه دی، په یو تفاهم سره جوړ شو، او د دې بنسټ هم د خارجیانو په واسطه کېښودل شو. نو په دغه سیستم کې افغانان هم چندان ټرین شوي خلک نه وو که نه، چې څه رقم دوی داسې ملي وحدت جوړ کړي او د ملي وحدت سمبول د دوه کسان شي او قدرت د ټول دا دوه کسه واخلي. نو وروسته وروسته خلک د دوی سره مخالف شو، او د دې حکومت حالات هم چې مخ په خرابېدو ده. تاسې اوس وګورئ، مونږ او تاسې دا د جهاد د دوران کتابونه خو لولو، خو د دې اوس وخت کتابونه به هم شل کاله بعد خلک لولي. اوس امریکایان چې راځي او د بمونو مور په اچین کې اچوي، دا اچوي،
او وایي چې مونږ داعش د منځه وړو او بله ورځ خو عکسونه تاسو خپره کړه هغه ونې او پټي او کورونه څومره ورسره نږدې وو. دا د یو دویم دا چې په امریکا کې خلکو مظاهره وکړه که ونه کړه بله په امریکا کې وکړه په یوروپ کې وکړه او افغانان بیچارهګان غلي ناست دي. نو دا ستاسې دویمه خبره چې د افغانان ولې هیڅ نه کوي. افغانانو نیشونه نیشونه خارجیانو ویستلي دي. حکومت یې په دې ډار کړی دی چې که یو ورځ پیسې عسکرو ته د در نه کوم ته هیڅ حکومت په دې رقم څه کوي. داسې کمزوري مشران باید موږ او تاسو ولرو چې بهرنیان د دوی نیشونه وباسي یا هم بهرنیان د دوی خولې ورپټې کړي چې دوی د افغانستان د ملي ګټو په خاطر باندې هیڅ وخت خپل غږ پورته نه شي کړی. نه خو د کمزوري مشران خو همدوی کینول که نه نو دا داسې مشران خو نه وو چې حکومت له انتخاباتو شو او د هر چا رایه معلومه شوه. همدغه دواړه مخکښ مو په رایو کې هم که وګورئ دوی رایې زیاتې وې خو حتماً دوی څخه به یو تن راتللو. تاسې ګورئ په دا تیرو څو کلونو کې چې انتخابات شوي دي په دې ټولو کې د امریکایانو لاس و. دا ټول تقلب په مشوره شوی دی او که هر څوک وایي چې نه ده شوی راشي زه برحال والی وم چې مثالونه ورکړم. یعنی تاسې وانه ورېده چې د خوست په انتخاباتو کې د کوکاکولا بوتل په صندوقونو کې پروت و. از برای خدا دومره بې تفاوته انتخابات چېرته کېږي؟ اوس تاسې دا وانه ورېده چې دغه انتخاباتو کې چې چا تقلب کړی ټول مشاورین نه شو. ورور دا ملت چې نه چوي هم بس دی. دا ملت چې بیخي د ځمکې لاندې کېږي نه هم شرم دی. و د بل ورځې وزیران د څه شی وشو هغه یې راوړی دستي په بل سبا یې مقرر کړ. ته لږ پرېږده چې هغه د شهیدانو تختې خو وچې شي و ظالمانو چې تختې خو وچې شي که نه. هغه مور ته چې تا زوی مړی وړی دی هغه سره خو لږ وغږېږه که نه. داسې ورخطا یې. یعنی حالات داسې دي چې د خارجیانو نظریات دی موږ تطبیق کننده وو د دې پروژې یعنی زموږ حکومت او طالب دا دواړه تطبیق کننده دي. ګور امریکایانو یو کال مخکې ونه ویل چې موږ طالب سره هېڅ پرابلم نه لرو موږ القاعده سره کار لرو. اوس وایي طالب سره کار لرو او زموږ حکومت هم وایي څه شی چې امریکایي سار وایي مازدیګر زموږ حکومت وایي. کورم ادم صاحب سلامت اوسئ. جمدار صاحب د دا ډول وضعیت څخه څه ډول ممکنه ده چې موږ تاسو په اوسنیو شرایطو کې افغانستان د دې وضعیت څخه وباسو یا هم په تېرو کې به هم همیشه هغه وخت کې بمسی ده یوې خوا ته به روسیې ملاتړ وبو یا به مرسته ورسره وه بلې خوا ته به د نورو بهرنیو هېوادونو استخباراتو ملاتړ به ورسره وو خو دوی به جنګېدل د پرانیو موخو او اهدافو دپاره ورانولو به یې خپل کړ. نن هم بدبختانه هم هغه زړه نسخه بیا موږ او تاسو تکرارو. ښه شرایط خو یو څه تغییر په دې کړی ده چې د دغو ازادیو له برکت نه او په زمین کې د نړۍ په سطحه نوی وضعیت چې منځ ته راغلی په دې کې د افغانانو چانسونه ډېر سوي دي. اما کوم نوی وضعیت او یا کوم تغییر همدا اوس موږ او تاسو په هېواد کې د ورځې څخه د سلو څخه د دوه سوو څخه زیات کسان موږ او تاسو قرباني ورکوو. نن د ولسمشر نه نیولی تر موږ او تاسو پورې هېڅ په دې نه پوهېږو چې د چا دپاره دا قرباني د څه دپاره او ولې موږ او تاسو دا قرباني رنګ نه راوړي او ولې دلته سلو ثبات نه تعمینېږي. باید دې ته مبارزه وشي چې ولس ملت او خصوصا د ولس نخبګان چې دي دوی په خپلو کې د یوه همغږۍ دپاره کوشش وکړي هڅه وکړي او سلامت اوسئ. بېرته زه لګرځم تاسو ته روندونکو لنډه وقفه لرو. بیا هم ښه راغلاست. که د حال لاره ته براشته تاسو ملت سره باید یو موټی شي. همیشه په ظاهر کې ویل کېږي چې ملت سره یو موټی کېږي خلک سره راټولېږي مشران سره راټولېږي خو بیا وروسته چې معلومېږي هغه د ملت د ګټو په خاطر نه شخصي ګټو په خاطر باندې همیشه سره راټول شوي. څوک اعتماد وکړي څوک باور وکړي او د خلکو اعتماد تر کومه ځای پورې په دې برخه کې ډېر زیانمن شوی. یو خو باید اوس لنډ ژوندی مثال یې د حکمتیار صاحب راتګ ده او د نورو تنظیمونو مشران چې دي د هغو په ذهنونو کې هم بدلون راغلی. د هند یو ډیر مشهور لیکوال د شیف کهرا د ویلیم جیمز یو هغه نقد خولی راوړی په خپل اثر کې. هغه وایي چې د موږ د نسل لاسته راوړنه دا ده چې د فکر په بدلون سره دوی په خپل ژوند کې بدلون راوستلی شي. یعنی موږ ګورو چې دا 50 کلونو کې د فکر بدلون رامنځته کړی دا پروسه یې دوام لري او افغانان آهسته آهسته خپل دوست و دښمن خپلې ګټې ښه تشخیصولی شي. نو که موږ د دغه جنګي حالت نه سوله ییز رقابت ته مشروع سوله ییز رقابت ته عبور وکړو دغه
زمونږ د نجات لار ده. اما مشروع رقابت ته خو دلته که د ما شخصي ګټې بیا هم په خطر شي، همدا اوس موږ تاسو ښه بېلګه لرو، په همدغه حکومت کې شخصي ګټې په خطر کې شي، کورني جنګونه شروع کېږي. یعنی تر اوسه پورې ذهنیت همدغه څه ته جوړ دی په افغانستان، نور خلک نه اوسېږي. هغه څوک چې د کورني جګړو اشتعال لري، نن پورې هم ورسره ناست یو څو کسانې په څنګ کې ورسره ناست یو د مردباد او زندباد شعارونه وایي. د خو د مردباد او زندباد حق لري، هغه باید شعار هغه باندې باید سړی وزغمي، ولیکن نور ملت په دې پوه ده چې دغه سه مافیایي کړیو پسې چې د تاسو ویلې چې شخصي ګټو لپاره څوک چې کوښښونه کوي، که په حکومت کې وو هر څه صحیح ده، که له حکومته بهر لاړ بیا هر څه خراب دي. ګوره دا یو عادلانه قضاوت نه ده. نو بینان ورځ په ورځ د بهبود خواته ځو، اولس هوښیاریږي ورځ په ورځ ژوندي اوسئ. اول سب تاسو هم بارمن یاستئ چې موږ تاسو ورځ تر بلې د بهبود خواته ځو، او که نه دلته فقط هماغه لوبې دي خو بڼې تغییر خوري. موږ باید هر وخت د آینده لپاره امیدواره وو، او دا یو ښه خاصیت دی. او زه داسې وایم چې په افغانستان کې امیدواري په یو څه باندې کېږي، خالي ګیلاس مثلا د میز په سر یک دی، زه امیدواره یم چې خدای ونې په دې کې اوبه راپیدا شي. خو عرضه ده چې موږ باید امیدواره وو، هدف مې دا دی چې امیدواري شته یا نه علایده بحث دی. موږ باید امیدواره وو، ولې خاصیت نګارم، یعنې اپتیمیزم ولرو پسیمیزم ونه لرو. که نه زه فکر کوم چې په دا شپارس کالو کې متاسفانه موږ هر ورځ هر کار هم د بل کانه خراب شوی دی. د تا سره زه په دې کې موافق یم. یو وجه فکر کوم دا هم چې اول چې کرزي صاحب حکومت راغلی، چې زما امیر ته احترام ورته لرم، ولې خلک دې ته منتظر وو چې دغه ترانزیشنل جسټس عدالت انتقادي راشي، او دغه هغه خلک وو چې دغه جنګ سالاران وو، خلک چې دلاماران وو، خلک یې وژلي وو، خلک پازاب کړي وو، خلک بېچاره واره کړي وو، چې دلته به یو غه راشي، یو عدالت به راشي. متاسفانه هغه عدالت منځته رانغی. اوس داسې وایم په دغه فعلي شرایطو کې هغه به نور پرېږدو. دا چې مثلا ولې دغه خلک په دوی سنه ځي چکچکې ول نه ورته کوي، یا څوک چکچکې ورته وایي، دغه ټولې د پیسو خبره ده. نن سبا هر شی په پیسو اخیستل کېږي، پیسو خرڅیږي، دا یو مشکل دی. خلک هغه ته چا غوږ نه نیولی. فقط یو شی آخري غواړم، بلنده فقط غواړم چې دې لپاره چې موږ د لپاره ښه بدلون راشي، اول یو ریفورم باید راشي، اصلاحات باید راشي، په فساد مقابل کې مبارزه، او د تذکرې الکترونیکي تذکرې تقسیم زد. او د ټولو یو آخري خبره دا مهمه داره چې موږ باید هر وخت ووټ ورکو، کار چې که تخلفات پکې کیوي ځکه هغه پروسه ورځ پر ورځ. سلامت صاحب، په دې لنډه ورځ سره ولی صاحب د دغې ورځې په اړه باندې تاسو مثلا په جهاد په وخت کې مو برخه اخیستې د خپل هیواد د ازادۍ د خپلواکۍ په خاطر باندې، اما نن چې یو شعار د چا د خوا اوري چې هغوی وایي چې ما جهاد کړی دی او زه دلته د خپلو شخصي ګټو په خاطر باندې دغه دپاره زه نن درېږم، دغه تر کومه ځای پورې د هغه شهید یا پاکې وینې ته هم یو په ډېره بده سترګه باندې کتلي چې هغوی د خپلې خاورې په خاطر باندې خپل سر ورکړی، اما نن یې امتیاز هغه څوک اخلي چې هغه تا همدا اوس په منځ کې څوک مجاهد نه وایي، بلکې د جهادي تنظیم نوم ورکوي. خو خیر دی که دوه خبرې دي. ما بله ورځ په د فیسبوک کې کتل، د رئیس صاحب جمهور لیکلي وو، نه پوهېږم چې خپل وایي که د بل چا یې، خو یو ښه خبره یې لیکلې وه، ویل چا چې د الله د رضا دپاره جهاد کړی دی نو مزد د الله نه وغواړي. دا یو واقعیت دی که نه، چا چې د الله د رضا دپاره جهاد کړی مزد د الله نه وغواړي. کورم ودان، کورم ودان. سلامت سیدلندونکو، له تاسو څخه مننه کوم. تر بیا، د خدای په امان.